see it works. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين صدق الله مولانا العظيم داتير آياتنا كشي بداتير ركو كشي پروردگار عالم د مکیو خلق تا لیتر قیامت پر ترین کی انسان تا دیو دس انسان دیو دس بادشا دیو دس قو چه خدای زورو ورکلای و لیکن دی زور سرائی آغا سی علم نو سی علم آغا چه سرائی آغا خپل محسن چې چا شګړه در سره کړی دو خپل منعم چې چا نعمتینه در سره کړی دی خپل خالق
چې چا پیدا کړی یې چې آپ پېژني چې پیدا دې دریا دا عزت دې دغر کړی دی دا زور دې دغر کړی دی دا صحیح علم دی کچیرې دا علم نه وي ورسره د دنیا د خواهشات د شهوتې یا د زور ظلم دا که ډېر علمي نه وي دا په حقیقت کې جهالت دی بې علمي دو چې انجام په خپلې پښې باندې تبر وایي نو د ده قوم چې صحیح علم نه و ورسره سره د زور د دې انجام څه شو چې دا فرعون دی او د ده قوم د په مقابله کې موسی علیه السلام او په موسی علیه السلام ایمان وروړونکي دا بیان شوی دی اوس دا پروردیګار عالم بیانوي چې مو داسې بني ادم وي چې اته مې داسې زور داس بادشاهي چې پیغمبر بادشاهي د مکې د مشرکین ابوجهل د په خوب نه ولیدلې تر قیامته پورې چا ته په لوس نشي ورتلای د هغې سارا چونکې علم یې و علم دا منا چې دای پېژندله چې دا زیوتای شګړې احسانات چې نور مؤمنین سره نه دي شوي د نورو خلکې سره نه دي شوي د مو سره شوي دي هغې شکریا یاده کوله د هغې بیان دی چې توسو ای ابوجهله لیا تر قیامته پورې تلینکې خلکې توسو په خپل زور لیا په خپله عقلی نه لیا په خپل عزتي نه لیا په خپل فوجي نه مغرور شئ دا د توس د کوکل ولیوله کیسه دو امو داس بانګونوی تیر شوي دي چې داسې زور داس بادشاهي چې په اغلمبر بادشاهي نه پانه مخته چاته مو ورکړی دو نه تر قیامته پورې بل ته ورکړېږي سره د دغې زور د عزتې بیا یې موته عاجزي کړه د مو حکمینه د مو شکریا د مو بندګي کړه لحاظه توس په دا لشکي کیسې باندې مه مغروره کېږئ د حضرت سلیمان علیه السلام دا کیسه پروردیګار عالم بیانوي د سلیمان علیه السلام د نبی علیه السلام د پیدایش په منځ کې تقریبا دغه اولس نیم سوه چوره پولي نه یو زرو نیم سوه کم زیوت دمره په منځ کې فاصله دو د حضرت سلیمان علیه السلام پلور داود علیه السلام پروردیګار عالم پیغمبری هور کړی وه خدای پاک بدشاهي هور کړی وه معجزې حالات یې دي د داود علیه السلام بیا زمن وي په زمن کې د کم عمر کشر زیایي تفسیرینا دا مدی میږي چا سلیمان علیه السلام وه نیناس چو زمن یې وي په دا کې دای د کم عمر وه لیکن پروردیګار عالم دته ډېر زیوت کمالات ورکړي وي نتیجه دا چې د داود علیه السلام نه د ورستې پروردیګار عالم د نبوت وله کیسه سلیمان علیه السلام یې وارث شه او بدشاهي هم د سلیمان علیه السلام شوه دا د سلیمان علیه السلام مخته دا ولقد آتينا ويكنا ويركرا ومو داود داود عليه السلام تا وسليمان وسليمان عليه السلام تا علما وتم علم ويركرا و دا اغا علم چه دای پیزندلا چه دا وجود مشتا چار کرای دای بیا په دا پوسا د پیغمبرۍ مقام بیا بدشاهي دا چار کړی دو لحاظه خدای کړی دی هر څه شی میږو د خپله وجودي نه د خدای د حکم مطابق استعمالوي دا زور دا تکات دا بدشاهي د خدای د حکمې مطابق وي استعمالوي چې د خدای ناشکري ونه شي یو وي د خدای نعمت
اپا خپلا نعمت تای لیکن چکلا دی خدای دی اغ نعمت تا شکریا دا کی دا عظیم لوی نعمت بیدا دای مور کلای و دیتا علم دی دا علم کی دا دی دین و علم حس دی دین دا چه دی خدای پی جنگلی دا نعمتینا دا احسانات زوری ذات امو ذاتی شای ندای دی موده دا غی نور انسانو نی پا منسکی فرق نشتا خدای مو تا دا عزت رو کر پا دا غنداز دی خدای شکریا ور سرا چه کیم لین که سرای لگیاوی دی اغی دی بدشایی بیا بدشایی دی سلیمان علیه سلام داسی چه پا انسانون یه وا پا جن یه وا پا چول حیوانات حتی چه مرغون پا دا پا چولی بدشایی وا داس علم خدای پاکویی چه مو ور کرای و چه دا دغی چول رات نوی جون خبر سوتا دی اغی ضروریات و دی اغی مناسب انتظامات دا دی ملک دی چلاول سعی سیاست دا علمی نامی ها چول ور کریوی وقال الحمد لله الذي او دوی سر داویل داود علیه سلام ها او دد زوی سلیمان علیه سلام چه شکر او احسان دا شگر دو ده هغی خدای فضلنا چه زیوتای ولایر کرای دا میشتا علا کثیر من عباده المؤمنون پا دیر اغا پل بندگون نا بندگون دی خدای اغا بندگون المؤمنین چه دیر ایمان هر ورائی دی پا دا دیر نای مشتا زیوتای بهتری و فضیلت تر کرائی دی مطلب دا چه دی فرعون غنده نوی چه دا دمو پا حکم لونده دارود نیل چالی جی دا چالی جی آنا ربو کمول آلا زده تو سرابی دانا دا ایوا چه میجو دا نور مومنون دا نور انسانون ایچ پارک نشترکشی میشتا که بهتری ایزاد پیغمبری دینداری بدشایر کریدو دا خدایر کریدو هر یو نعمت چکلا انسان دا د زړه د منځ نه دا ګڼي چې خدایه دا صرف د تو شګړې دي کنې موږ غوندې ډېر دي په مونه زورور ډېر دي په مونه پیاوړي ډېر دي په مونه محنتي ډېر دي آتا دا هېڅ شی نه میلاویږي چې دا مو تا درکړي دي چې دا سړی پېژني بیا کم از کم که هر څنګه وي د خدای شکریا ادا کوي دی دا وویل چه حمد دای سنا و شکر یادو ده هغی خدای چه بهتری ایر کریدو مشتا پا دیر مومنون بونده ون مومنونی نکرلیدو پا طول مومنون بونده چه چا تا خدای بهتری ایر کریدو لیا پا طول مخلوقات بونده چه چا تا خدای بهتری ایر کریدو آصف نبی علیه سلام دیده میشه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم پا خدای نرلونده ده خدای پا مخلوقات پا چولنا آغا افضل ده پیغمبرون پا خپل منز که پا زنی کسی کشه یو تا خدای زیوتای ولای ورکرائی وی پا زنی کشه بلتا پا زنی کشه بلتا مثال سلیمان علیه سلام تا دس بهتری ده بدشای پا لحاظ بنده ورکری دو چه ده ده پا انسانون بونده حکومت چلیده پا پی جن بونده حکومت و راتی و کنترول مرغون چلور پشی حیوانات حتی چی میجی ده دغی حیوانات ده طول زبه خدای وروشویه بی نور حیوانات خود سکی تر میجی پورا ده اغی پا خبر بونده پروردگار عالم دتا آغا سمج و فهم ور کرای و اگر که دی پا دا غن حیوانات که دی گودی چرگ هد هد دلچسپا کسادو چه مختار دریمی زکایی
da, de Suleiman alayhi salam pal faski dar drimi ulimna mantaqat tayr ci mishta de margune zabe jagaduh na irz da kariti asir padawa ja kani sirf de margune na de zonawar de salwar pshay hatta ci de mejay zabe jagadu da bunde hapeda nor da سلیمان علیه السلام تا دسی یو اعزاز ور کړای شوی دی چې بل انسان ته نه دی ور کړای شوی. پروردګار عالم فرمی و وارث سلیمانو داوودا، او وارث جوړ که خدای پاک سلیمان علیه السلام لرا د خپل پلور داوود. د پیغمبرونی نبی علیه السلام یی چه میش ده پیغمبرون چولای ده دنیوی پل حسارا نه ده بلنا میروس میش وری نه ده میش ده دنیوی میروس چا تا تکسی میشی ده پیغمبر چا چورا چشای دولات مزکی چشای وی پا وفات نه ده ورستی ده اغه ناو ده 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 اغه حق دارونه ده شدزیل یا ده لینا ده ده اغه پلونه آ خرڅاو پغلمبر پیرا کیږي چا په ژوند کې وي په دانا زیوتای چې شي دا بیا بیت المال کې جمع وي د عام غریبونو د پورو استعمالیږي دولتا د وارسانا د نیویمیا دا د داود علی سلام بادشاہی څه دو بادشاہی د بادشاہ خپل شای نه وي اخو د وند رات پاکی حسابي د داود علی سلام خپل جایداد خپل نکات امیر له خپل پیسې امیر اوس نه دای زنه مراد ا د داود علی سلام نیناس چو زمان وی ا د رچونه زمانې په خپل تقسیم بوند و رسید لینا وی اتو په خپل تقسیم بوند و رسید د دغه میروس نه مراد دای آغا د خدای د وحی و علمی نه پیغمبری لیا بیا د پیغمبری سرا آغا بدشایی خدای پاک داوی چې دامو دو سرا و داود علیه السلام تا ورکنن زکا دار درمی العلماء و ورست الانبیاء عالمون دی نبی علیه السلام دی دین دی حقی تر قیامت پیوری دا دی نبی علیه السلام وارسون دی و رسول الله په دغه انداز چې د نبی علیه السلام علم وحی چې دا قرآن دی او حدیث دی دا و دا تا دی و نه بل د بل نه بل نه شزی چې دا علمی نه چا زدا کړل د قرآن و د حدیث دا د خدای د رسول و رسول دی ا د دنیوی و الوراثت د نبی علیه السلام و نه او چا د پخپل ژوند کې په بال باج سرګې لګو د د په ژوند نه ورسته ابو بکر صدیق په غیلمبر په لګو جوتای او بیت المال تاوی د حضرت عمر په دخت کې سب نور د دغه وارثانه مراد ام زکی لید د داود علی سلام خپل نکاتینا ا مطلب نه دی اخو ډیر زمان وی په غن خسی و دوتا د داود علی سلام علم د وحی چا پیغمبری و پیغمبری خدای پاک وی چې سلیمان علیه السلام ته مې ورکړه بادشاهي مې سلیمان علیه السلام ته ورکړه وارث سلیمان او سلیمان علیه السلام داود د داود علیه السلام د خپل پلور بیا یې په داود علیه السلام په پلور نه پروردګار عالم فرمی چا د ده نبوت خصوصیات کرام معجزی یو کسم پانا ورزیو تای شوی ده داود علیه سلام بادشایی سر په انسانو وا لکه ده همه بادشایونی په خپل را ده سلیمان علیه سلام بیا سر په با انسانو نوا سلیمان علیه سلام خپل ده خدای نعمتینا و خالق و شای همیشه ده پورا ده یو خبره په ذهن کې سوتای چه کلا پروردگار عالم د یو انسان سره شګړه د دین د علم نه د هر څه شي دا شګړه دا د سړی د خپل ځون کمال شورتیا تکړولای نه ګڼي کدای وګڼله دا عظیم ګناه دی چې
چې په دغه لمبر یې ګاڼي چې خدای پاکا په مو د څوره رحم وکړه، چې مو ته دې دا عزت روکه، یا دا دولت روکه، یا د اولاد روکه ار کړی دی، یا د اوساري بدشاهي کړې دو، یا د علم ار کړی دی، د دین یا د دنیا خپل نه، د خدای د شګړې په انداز یې چې سړی یې داوي دا بیا شکریا هدو په دا کې ګناه نشته چې چاته ویایي چې ټیک دو، لیکن پتونه پروردیګار عالم په مو داس یو تای فضل کړی دی چې مو ته یې دا علم ور کړی دی د تو نشته، په مو خدای داس یو تای فضل پتونه کړی دی چې مو ته یې دمره دمره زور بدشایی او سرهی کړی دی تو ته نه دی در کړی، کنی زه تو یو کسم یې په مو کې خپل کمال نه دی دا خدای ور کړی دی، دا یو کسمه د عجزۍ ولشای دی. نو رزقا دې تا وویل چې میر شکریا ده کوي د هغې خدای چې په ډېر مؤمنین نه یې مشته بهتري او فضیلت ورکړی دی. بیا سلیمان علیه السلام وایي وقال سلیمان علیه السلام وویل خلکو ته یې اعلان وکړه د خدای نعمتینه په ځون شمېروي، یا ایها الناس ای خلکې توس دا پدا خبر وای علمنا مشتا خدای متا خدای علم ار کړای دی منطق الطیر دغه ژغ دو د مرغون چې مرغون څه سره وی یو بل ابو د زپیر لکه داسې لکه انسانون چې یو بل ژغ دو سره کو په دغه لمبر زاد دی په ژغ دو باندې ها پیژ ګورې دا ځنې خلک چې اسلام نه مني یا معجزې نه مني دا ستاسو خبرې کښې بیا بې معنې کیسې کو د مرغونې که نور نه وي دا په کور کښې چرګې چرګون دا هر چا لیدلی دی، دا چرګه چې کله اباچي و څه شي خوروک ته ور بولي دا یو کسم اوز وبوسي اباچي ټول ورته ترپو، چې اچانک دا چرګه کله پوس مرغه وویني یوه خطره د بوشې د شیم دا یو کسم اوز وکو چې دا وړکي بچکي ټول ها ډېر اوتوس غونډې لیدلې وي چې دا وچ داس په مځکه باندې چې چېرته یې لوړ وي په ځوی څبلي د دغې دوی قسمه ژغېدو او اوس د چرګې په منځ کې جوت فرق وي، اگر که میږ دا نه پې پېژي چې څه وویل خو دا فرق یې سړی پېژني. بیا په دغې لمبر دا چرګه چې کله یو یا وکو یا یو یا کو بیا اوزینه وبوسي یا یې بل قسمه اوزینه وي، دا چرګون چې کله چرګه وځون تر بولي بیا یو کسمه اوز کو ادوناوي څه شی ورتر تراپ کو، چې کله بیا چرګون جنګ جګړې شریکېږي بل کسمه اوزینه وي، دغې نه یې معلومه کا چې دا د دی اوزینه په دغې لمبر غونډ مرغون وشمېره، د دغې خپل اوزینه کښې په الفاظ کې باریک فرق وي، اگر که میږ توس ته یو کسم چغچغای یا یو کسم چړچړای معلومېږي چې چا ته کیما ژبه وردري مي نه. اوس دا انګریزون خالصه خپله ژبه چې کله وایي لیا دا د نورې دا چینیون لیا بل څوک چې ژبې وایي نو خو دا خالي چمېدل غوندې وي لیا دا بړبړای وي چې وایه چې یک یو ټکی وی نه کې صحیح دی ښه واضح پې پېژي. میږو په ملتان کې سبق کوي پښتونه طالبونو وي دا پنجابیون دا د پښتو وویل چې میږ دا د توس په شي نه پېژي کله کله بیا میږ پورې وویل چې بس پښتو داس شی دی لکه و ټیم تا چې کونې ور وچوې ګړبوې دا ګړزو ګړبې درې مې هېڅ پته یې نه لګېږي چې څه وایي، چې کیمه ژبه سړي زده نه وي هغه سړي ته په دغه کې سم معلومېږي. دا ډاکونی کښې کله کله دا ټلیګرام چې اویي مسز ورکوي ورلس ورته وایي ورته چې کښېنې
کله دای کو پاکی خالی دا چک چکای وی چک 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 دا چک ایت شای بل نوی دا چک چکی دی و دا بل چک چکی پا منز که پارک نوی البته اتر زی دست وی یو سطور دای گردای کاغاز در تاولی کی چه پلونکی زوینا پلونکای سارای دست وی Дај шкора пе пејжи, че да ја и до чак-чакај, мишто спаши на пејжи. Хабара па да пе уредер така, че даде маргоне аузина, мишто стаја на пата лагижи. Лекен дај пах палмански, да жагу аузина и бадалви, дај сара пе пејжи. Бе помански, де двиша и помански, лаш кала-кала, че вакфа воке. لش پمانس کی پریکلین و کی یو کے سم الفاظ وی یو الفاظ وی بالکل پریکلین یہ چکلا پ یو جی کے و کی کلا پ بل جی کے الفاظ مانا بالکل بدلی جی دی میج پ پشتو کی دست در اوخلا چے تو سرا پ منجلس کی چو کا سانوستی مساری انیما یو سرای چگیجی شاگردای لانی کار دای لا چشای دای Tu er to uvil, če čegeža ma kšina. Čegeža ma, pa drži galešvi, čegeža ma kšina. Arču ki pa matla peži, če da svirta vjaji, če kšina drima ma. O, ju saraj daj, če te pa manželaske naprežde. Vokta ta vjaji, če čegeža ma kšina. Alfaza gadi. Да помански лежу да редал цели подаки фарку рогай. А валта де вилче чегежа ма кшена. Да балта вяеше чегежа ма кшена. Цура де да ги вакфи помански цура по матлапке фарку рогай. Ля по урдуки ио салита вяеше учо мат бечо. Да ги да матлапше че чегежа ма кшена. Обал сари та вјаја че учу мат бечу. Чакша кшена ма. Хали вакфа рогла. Киса па да пиридир така, че зане халки, че бја маргуне, жагаду, бја цашај ви, цашај мишто се на пепежи, пах пала да, пах пала мански, пала пежи. پروردگار عالم فرمی چه سلیمان علیه السلام اعلان وک یا ایها الناس ای انسانون ای خلق خدای پاک پمیر دمرا انعامینا کری دی علمنا از دا کری دو مشتا و متا منطق الطیر جبا دی مرغونه و دی حیواناتی د غونډې حیوانات یې ورزده دو دا مرغون دلته ځکه یې شول چې مخته د هدهد یوه دلچسپه کې سار درېمي پاکې دا نورې خبرې لکه نه خبرې دا بنیادي خبره دو ځکه یې مرغون یاد کړ کنې د ټولې حیوانات ژبې یې زده وې قرآن یوه یوه خبره دا د علم سمندر دی چه پیرا کتابی نپیلی کلشی یو دست دور و چه نن پزنه وطنی نکه دا غستی چه داده اردو جبا لیا ده پرنگیون جبا دا ویل یا دست دا کول دا ای کوپر بولا دا دم را غلطا دو دم را غلطا دو دا کدې وخت عالمون وی هان یو په یو سیاسي بنیاد باندې دا سویلی وی چې د رپرنګونې نه چا نفرت جوړ شي ځکه چې رغلی وی د ډېر لرې وطن نه د مش په ملکی قبضه وا عالمون کدای شي په دغه بنیاد باندې ویلی وی ځنې عوام خلکی خیال دادای چې دا شتیا ګنا دی نن هڅه نه په دغه لمبر دی انسان ډېر عزتمند دی ولقد کرمنا بني آدم انسان څکه حیوانات ځناور د دغې ژبه زده کول دا سلیمان علیه السلام یو لوی د خدای انعام بولي چې دا ژبه یې مشتر زده دي او دا قرآن نقل کوي د دغې نه معلومه شوه واضحه چې ژبې څومره ډېرې سړي زده وي
د انسانونو څخه کاش چې غونډز دا وای سړی انسانونو نه چې د حیوانات ژبه ها سړی زدا وای دا چې ګناه نشته دی کدا چې څه د بدولی وای بیا سلیمان علی سلام د انعامات په نزدیک باندې په طرز باندې نو کړی نبی علی سلام د دا کاتب وحی چې کله وحی نازلیدله لیکونکی خلک په وخت کې لږ و د دغې خلکې د لیکونکي خلکې کښې یو حضرت زید و چې وحی یې لیکله دغه حضرت زید ته نبی علیه سلام حکم وکړ البدایه و النهایه کې دا صریح شیونه موجود دي حکم یې ورته وکړ چې ته لوړ شه ته د یهودی د دغې بني اسرائیلې ژبه زده کا لیکل یې زده کا او ویل یې زده کا موته چې بهر نه کاغذینه روسي بیا دا کاغذینه ځینې په عربي نه وي دا اسرائیلي ژبه وي دا د یهودی په ژبې باندې وي زه نه پې پېژه په ده یې پړاو کوه ده یې ورته پړاو کو لیکن د مو داسې اعتماد نشي پې چې هره صحیح دی دا مطلب ورته بیان کړه که غلط دی ورته بیان کړه بیا یې ورته وویل چې کله کله زه بهر د عربې نه ورچنې دا اسرائیل دا یهود دا خلته کاغذ لیکه ازه بیا بل چا زده نه وي په ده یې لیکه زه پې پېژنه د مو اصحاب پې پېژینه په دی مې دا اعتماد نشي چې امو څه ورته وویل صحیح وې دا لیکلي وي که نه لحاظه ته لوړ شه د یهود ژبه د دغې اسرائیل ژبه چې بدترین کافر دي دا ژبه لیکل هزده کا او بیا د دغې ویل هزده کا پلش پکښې دا د نبی علیه سلام د معجزې وله خبره هوا حضرت زید د یهودی ژبه لیکل یې هزده کړل او د هغې ویل یې هزده کړل په یوه لوري وه کاتب وحیا عربي چې قرآن ورنازلېده لیکوې څوره مقام یې دی په بل لوري یې دا ژبې پې زده کړلې که د ژبې په زده کول کې په دا وجه چې دا کافر دی یا دا یو غلط قوم دی دا ژبه مه زده کوه که دا دې زده کړه بیا کافر شوې که په دغه لمبر وی بیا بدترین کافر په هغه وخت کې دا یهود وي بیا نبی علیه السلام و دی ته داسې وي دا ته پرېږده په دا نه یوه اهمترینه خبره درته کړه په جنګ بدر کښې د مکې مشرکون شپېتلس څو کسه یې ژمدیر نیولي وي فیصله دا وشوه چې یاره کیم یو بندي چې د هغه د کور ول دمره دمره پیسې په بیت المال کې جمع کړو بیا وی میږ ورخلاصوي چې دا نه وي دا دولته غلام وي قیدیو وي دا وخت وتېروي یو شک دا نبی علیه السلام ورته کښېیاش چې کیم په دا قیدیونو کښې ځینې داسې وي چې هغې د عربۍ لیک زده وه پړایي زده وه ورته وی ویل چې کیم وه قیدي د مدینې وه وړکي وړکي جینکۍ ته لس کسه ته چا لیک ور زده که تعلیم یې ور زده که دا بیا خلوص دی چې کله دا میږو امتحان وخلي چې کله دا ور زده کړل بیا خلوص دی په دا پېژئ چې دا د مدینې وړکي وړکي ته یې نبی علیه السلام استوزون څوک مقرار کړل مشرکون د مکې بدترین کافر چې اوس جنګ ورسره شوی و دی ورته مقرار کړل دی و اطمینان چې میږ په کوزه کې دننه دي د دین د اسلام خلاف ټکی نشي ور زده کولی نه داسې ورته ویلی شي چې خدای یو نه دی بیا خو د دی په قید کې دي پاپېدل چې سرین هم لوړل نور لیک نبی علیه السلام وایي چې ښه خبره د عقل خبره د فایدې خبره دا د مؤمن ورکه دو ورکه
چتونا څښای ورکشي او مشاو زام یز لا ورکای دا د کده دشمن په کور کې میندلا سړی داس نه وی چې نه دا زمر او خل زکه چې مو دشمن په کور کې دو لیا دی اندی کارا وا دا څوک نه وی چې دا زمر او خل دا دی اندی کارا دو کدی اندی کارا وی کده مسلمان کارا وی کده دشمن سره وی کده د سره وی اخپل ورکس اخپل چشتان ورو خلی ش خبره نبی علی سلام یی چې دا د مسلمان ورکدو کلمت الحکمت ضالت المؤمن خبره مې په دا پیر در تکړه چې دا نه پیل یا دا تنگ نظری چې دا زبا مزدا کوال یا دا زبا مزدا کوا انګریزی د زدا کړه بیا دا وسول دا وسول انګریزی خو څه کې چې دې ځناوري زبا څوک زدا کولای شي یورا پلاګیا دای په دابو نه د دغه نن سابو ابجد جوړوي بلکې د سمندر کابون په داب سره لګیدلې دي ا په مختلف وختونو کې بل قسم اووزینه او بوسی د جنگ په وخت کې د خوشای په وخت کې د کیل په وخت کې لګیا دي چې دا ابجد جوړ شي چې دا بیا خلک یایي بل ارزیزدا کو چې دای نه دا داس ولا یایي دا داس ولا یایي په دابو نه نن لګیا دي کیسه دا چې دا یاد دا د سری غرمې غونډې وشایي چې په اسلام کې دا تنګ نظری نشته چې دا د کافر ژبه دو لیا دا د مسلمان ژبه دو لیا دا د انسان ژبه دو لیا دا د حیوان ژبه دو چې زده کولی یې شي زده کوی د هغې وجې نه تقریبا په هغه وخت کې په سن 1966 کښې هغه راسه اوس دا تقریبا 50 کاله ته رسېږي دا مدرسه دارالعلوم چې کله مو جوړ کړه ورسره مې د پرایمري انداز پورې سکول شریک ورسره دا قسم قسم خبرې وې د چا نه د نپې دین کې نه چې پهو دا خو یې سکول جوړ کړه د کالج جوړ دی چاو څه ویل یې مو طبیعت په دغه لمبردی دا د خدای شګړه دو چې یوه خبره مو ته حق ملیمه چې زه د چا نه په دا پورې ګبراو کېږه نه چې ملو څه ویلي او طالب څه ویلي او دوس څه ویلي او دښمن څه ویلي زړه مې دا غوښته چې د دغې علاقې آ مولیون داس مولیون وی چې وردی هزدا وی د انګریزی هزدا وی د هغه وخت نن دا شریکو چې په هغه وخت کې دا وردی له دا شاینا ای خالص کوپر بلل بیا په دغه باندې د ټول بهار د نیو د پورا دا زه دلچسپه خبره درته وکړه چې ریس لیا په افغانستان کې و دا پوسه ورګین دا علاکې ازو د نوې حرکت المجاهدین د هغه وخت مجاهدین وي د دغې د سند او د پنجاب نه لوی لوی عالمونه راوستلي وي د بنوري ټاون نه محمد بنوري خدای دا یې عمر ویشت کو ژوندی دی اوس ها لیا ورسره د دا علوم کراچی د مفتی محمد شفیع لیا دا تکی عثمانیغ دی رفیع عثمانیغ دی د دغې دار علوم مفتی رفیع عثمانی صاحب ورسره دلته راغلی و ورسره مولانا سلیم الله خان د وفاق لوی مشر دی په دغې لمبر د اسلام آباد د پنجاب ګجرانوالې لوی لوی عالمو دا یې راوستلي وي چې کښیر تلل شپه یې دلته وه بیا لوړل پوس دا د ورګین په دا ایریا کې په جهاد کې ه د ریس خلاف دی خصه وخستله ځکه چې ریس د بهار نه راغلی د مسلمان په ملک یې قبضه کړي په واپسي باندې بیا دلته شپه وه طالبون ورته وویل چې طالبون ورته جمعوي خبرې ورته وکړې تقریرې ورته وکړه په دا ګهیز بوندې دا د مو په اجرا کې چای وڅښله یو اجلاس میټینګ یې شریک کړه مونه یې سولینه شریک کړه ورته ویې ویل
چه تا چه پا دا مدرسا که دی دیوی فاکول مدارس نساب دای پا دا که تا سکول ویای وره پراویش تا ورموندی بیه پوری میش فستیر پوری دا کلاسی ناوی دا دی انگریزی تعلیم دا دی دینی تعلیم پا دا ورکی بوندی بیا دا غلط اثار نگرزوی مور تا اول چه عجیبه خبره کوي حق خو همیشه د ډېرې باطلې منځ ته ورشي او باطله باندې اثار وغورځوي حقه خو اثار نه قبلوي. نبي علیه السلام د چورکو فرمان ستا روغی یو سړی و د نبي علیه السلام باندې اثار نه وغورځوه بلکې انور باندې اثار وغورځوه چې ورسره مسلمان شول. په دغې لامبر ابراهیم علیه ټول پیغمبر عالمون وي په نیمه خبره پوه شول. ورته ومې ویل وایې ویل چې بیا دا ته څرګې دا ورته ویایې ورته ومې چې ګهیزه زه د دین د قرآن د حدیث چې دا په ټول پاکستان کې په لوی عظیمې مدرسې کې کیم دی هغه نصاب ورته ویي. په ماسپېشین نه اورستی بیا میر دا د سکول ول سبق ورته ویایي په دا ماسټرون کې زه په خپل وس سره داسې ماسټرون پروفیسورون چونکه دې مسپېشین نه اورستی چوټی شي از ورته خوښوم چې هغه اخلاقي طور باندې درست وي. دا د خدای پښتنې شریف وي چې د درجي نه لوړل پانه اورستی په دا وفاق المدارس کې سکول او تعلیم لوړ نه و په دا نه مخته ځنې خلکو د دغې منل ته نه شي تیور ځکه چې ځنې کیسه د چا په چا راولېږي نه پانه اورستی د مفتی محمد رفی عثماني د ده په خپل دارالعلوم کراچي کښې د تقي عثماني د دارالعلوم کې یې د پرایمري یوه خصه شریکړې وه چې کله امتحانونه وشول د دارالعلوم رسالات و د هغه وخت پاکې لوی په فخر سره دا بیان ورکړی و چې میږ داس په کامیابي باندې ساژ په طالبون باندې عصري علوم تر پرایمري پورې ډېر په کامیابي سره په وویل یو د فخر په اندازې په رساله کې ورکړی و. په دانې اورستی بیا په وفاق المدارس کې دا شعري شوه نن تر میډل پورې دی اوتم پورې دی چې اوتم پورې د اردو سبق نه وي دا په وفاق المدارس کې امتحانی نه دا شیینه ورکولی نشي زه ویایم چې دا لیه کمی دی چې زر یې وکړی چې میټرک پورې وایي بیا یې زر وکړی چې د بیې پورې ورته شرط کړی چې هر عالم کله وتلی انګریزي دغې بېدینه ګمراه خلک یې ادب پرده صرف انګریزي دو چې دی په انګریزي ژغېږي چې کله یو عالم په اسمبلی کښې لیا په سینټ کې لیا په یو بل اجلاس کې کله وژغېږي دی د انګریزۍ په انداز باندې پانه ښه وژغېږي دی بیستي داسې وي لکه خړې رڼې ابه رڼې ابه داسې فرق کې وي. کیسه دا درته که چې ټیک دوا خپلې چا ورته یي چې خور لیر څنګه وي وزیرستان کسه او بیا د دغه وزیرستان دا بنیاد چې ټول په وفاق المدارس مدارس کې د دغې عصري علومې بنیاد د دغې عظیمې مشهرونې دلته راغلي وي دوې شپې کړې وې سولینه ځوابینه په هر شکل چې مطمئن شول مخته یې دا خپله روانه کړله. بیا اوس زه د دغې کمپیوټر لې مخته دور داسې روان دی چې بیا دغې نه هېڅ شی نه کېږي چې موږ د مدرسې انشاءالله دا بیا په دا کښې مخته وي. بیا لویه عظیمه خبره دا ده چې کومه دا د جنکۍ چې شپوړس اتلس سوه جنکۍ دي کولته ډېر تعداد دی د حدیثې د دورې بیا په سوینه وي څوکوله چې ووځي بیا دغې دا مطلب شه چې دا اتلس سوه دوه زره کورینه غونډې ننه په علم باندې شایسته شول. سړي خو ووځي په نیکاری وي لیا په سفر وي لیا په څه شي وي یوه ښځینه چې کله په یوه ځوی کې عالمه شي یا بل باچ لیڼه ژان یې دا بیا بله رز خوش یې وي دا وي دا لوی عظیم کیسه ده. دوه سره علمینه نمبر ایک د قرآن و د حدیث
ورسره د دنیاوی ضرورت د پوره د دنیاوی اولو کسانه په دا پوره در تکړه چې قران د دغه آیاتنا دا د سری غرمه غوندې ثابتېږي چې هر قسم ژبې چې وي دا چې چاته خدای ورزده کړو دا د خدای یو انعام دی ورسره ګناه نه دی د خدای نعمت دی البته چې غلطه استعمالوي که دا د عربۍ ژبه هیو سړی استعمالوي اخر کې آ سړی د پیغمبرۍ دعوا وکړو لکه غلام احمد قادیانی لوی عالم و په خپل ټیم کې د قرآن او د حدیث چې کله ګمراه شو بیا ګمراه دی که د قرآن او د حدیث لوی علمینه یې کړی وي چې عقیدې یې د قرآن او د حدیث نه خلاف شي دا ګمراه دی نور دا ګمراهي په دا پورې په ژبه پورې نه دو تړلې دا چې هر څه ژبه وي چې د ګمراهۍ دپوره یې نه استعمالوي دا د خدای نعمت دی ورته ویې ویل چې مشتار زده کړې شوې دي منطق الطیر ژغدو د مرغونې و اوتینا ورکړی شوی دی ومتا ار کړای شوی دی میشتا د بادشاهۍ په انداز باندې الفاظ استعمالوي مطلب ځونو شی من کل شی هر هغه شی چې په هغه وخت کې د بادشاهۍ دپوره ضروري و دا نه چې تر قیامته پورې د ده په وخت کې د یوه مضبوط بادشاهۍ دپوره د دنیا او د دین د جان د دشمن چې څه ضروریات وي ورته ویل چې پروردیګار عالم دا هر کړی دی ورسره د ده تخت چې په هغو باندې ته بشمیر عالم وپی د ده د مرضۍ مطابق که تیز وی بوته او ته وی اډر وکړه که سوکا وی بوته بیا دا د بادشاهۍ د خدای السلطانو ظل الله فی الارض بادشاهی د پروردیګار عالم رحمت وي د مځکې د خلکې دپوره مګر ولې چې بادشاهی صحیح بادشاهی وي د عدل او د انصاف ولا که د کافر ولا وي چې انصاف وي پکښې د یوه د بل د خور د بل زور ظلم زیاتای نه وي ان هذا بشکا دا د خدای شګړې چې په موږ کړې دي لهو الفضل المبین دا ډېره ښکوره د خدای فضل او شګړه دو چې په موږ باندې یې کړی دو د دنیا په لحاظ سره د اخرت په لحاظ سره په هر قدم باندې سلیمان علیه السلام دا شاید د خپل ځون کمال نه بولي مخته نور درمیا جایبات په هره موقع باندې هره شګړه دی د خدای احسان بولي که یو سړي ته خدای علم ورکو لوی علم یې ورکه دا چیرې نه سمج کوي چې دا د مو کمال دی بلکې دا خیال لرکو چې خدای څوره شګړه سره کړې دو چې په ډېر خلق نه یې مو ته علم ډېر کړی دی که علم د دنیا وي که د اخرت وي او سری یې ورکړی دو دولت یې ورکړی دی عزت یې ورکړی دی نور د سلیمان علیه السلام دا عظیم بادشاهي د مکې و مشرکون ته له تر قیامته پورې د هغې مجرمې خلکې دپوره دای دا د ده احسان بولي بیا د سلیمان علیه السلام انتظامي امور ته کسه روون دی چېرې په سفر باندې له چې کله وته داسې یو نظم نسک و چې هر مرغون په مرغون کې هر قسم خپل یا سارون وي د هغې خپله لیکوا چې پانه مخته څشته کېدلو نه حیوانات پیریون انسانون دا ګوشي ګوشي یو قسم په خپل حدود کې وي په داسې منظمه فوجي طریقه باندې و انسانون خو خود منظم وي حیوانات وی هم منظم ګڼل وخت خو پیرنه دوه منټه دي و حشرا او ارجمه شوی و لسلیمان و سلیمان علیه السلام ته جنودوه اده د فوجینه
فوجينا يتشايري من الجن دي جن دي بيريوني والإنس وعلى دي إنسانوني والطير دي مرغوني دي حيوانات مختلفة دا طول چكلا جمعي فهم يوزعون دي ديوه غشي غشي صف بندي كرا پخ پل پل دایری کیو مقرری وی چنا پیرای لدا فوزو پدغ انداز بند دریمی نه پدانا تیز نه پدانا سوکا انسانونو پدغ انداز بند دریمی نه تیز نه سوکا مرغون دا یو ڈسپلن نن سبور تا وی لکدا فوزون چ کلارا اون وی چ پشا کسی دی یو پشا او خستل د بلو خستل نه مختوی نه چټتوی داتا نظم نسکویی وقت غالبا ختم نه در آیات نوی انشاءالله سبو شرکوی پا مسلمون که نن که نشتا دا نظم و نسک نشتا دای در دا آیات نا دا سبک هم مسلمون تا خدای پاک ورکوی بلکه دل منزل پا هار چک چیچ کشی دا سبک تای چه دیر پا منظم طریقه دا وی لیکن مسلمونو چه کل از دا کیجی و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین آمین اله العالمین آده قرآن کریم علمین آده مشپ نصیب وگرزاوی پروردگارا بیا پا حقا بوندی می